په زړه پورې مینوالو زین ستاسو ملګری خوشی خان پروانه دا شمشاد او مسافر مینوالو ټول پښتونورونه دی او پښتونورونه دلته کې ژوند کوي او دلته کې اوسېږي هغه دلته کې څنګه بزنس کوي څه کاروبار دی دغه پاک لبانې به یو پروګرام مونږ تیار کړی دی د دوی په فرمایش باندې دوی غوښتنه کړې چې مونږ دلته راشو او دوی یو پروګرام ریکارډ کړو زما هیله او دا امید چې پروانه تاسو ډیره زیاته خوښیږي دغه دغه فرمایش باندې تاسو سندرې وړاندې کوم د یو سوال تاسو کا سوال چې صحیح جواب راکو ملګری ته جپاس راکنه یو خپل شانته داله هیله لرم چې دا پروانه به تاسو په ژوند کې یو ډیر جوړ ځای پیدا کړي افغانستان کابل بول کې او د کابل د لوګر لوګر او درېګه تا ها څه کې دلته موږ هفته کې یو ځل راځو نن موږ سکول چټي وا د پاره موږ نن راغلو او دلته کې د چا دکان ته تاسو راغلي د زما پلار دکان ده د تاسو پلار دکان او ها او نور ونه دښت او دې نن ورور نن راغله دا چا ورور دې د زما ماما زوی ده د ماما او سوال ته پوزر نو کومه که سوال دې راته صحیح جواب وخورو نو تا ته به زه د جپاس زړه نه یو ډالې در صحیح ده سوال دا دی چې لکه سړی چې نه جوړی کنه نو طبيب ته ورځي او طبيب ته چې ورشي طبيب درته خکېدو د فار درې ګولې درکې او تاسو ته وې چې هر نیم سات پس یو ګولې اچوا نو دا درې ګولې به تاسو په سونه ساتو کې ختمه 24 غنټې 24 اورز دا څنګه چې اپروز کې 24 اورز دې پرمغا درې ګولې درې ټایمه اول ګیس بیا ما خام ده مالمیږي اول ګیس بیا ما خام بیا شپه نه دا نه دی ویلي دا ګولې چې کم دي طبيب ته تاسو ورغلې او طبيب تاسو ته وښه دا درې ګولې تاسو ختمه کې هر نیم سات پس یو ګولې اچوي هر نیمه ګنټه پس یو ګولې نو دا به سونه ټایم کې تاسو ختمه یو نیمه ګنټه اوست په سر خلاص دا غا صحیح جواب ها څنګه 30 minutes 30 minutes 30 minutes سنو شو دا یو غنټه 10 منټ یو نیمه غنټه دا سوال جواب غلط ولې دا څنګه دا غلط دا صحیح جواب نه دی تر راته و چې کوم یو ته ونیو د نغمه مه راګ دی خوختي نغمه کوم سندره کوم یو کوم یو یو راته ته وای اتمانه ز نه یو پکې وای چې هرګې دا څه کې دی نشي نه کیږي دا خلک بیا ماته وای چې دا سندره پیوې نه ویل نه ز خالي ګوره و تم سوچ نه وی لا غوندي ورته سوچ وکړه غوندي زين باندې زور واچو کړی شي دا یاد دي 24 غنټې هم دم نه ګورم سندره تو لاله دی یاد دي شي نه نه دی یاد دي نه زه خبر نه ده ما خو تاسو ته ویل کنه سندره واورې د نغمه په واسه زمینه والو بل ملګری را سره ولار دی وی چې د سوال جواب زه خو ولې شم ګورو دینه تاسو کو السلام علیکم وعلیکم السلام اول درس مخه سلام قبول کئ او دوم د شمشاد ټلویزیون کې کوم کارکونان دی که داخل کې دی که خارج کې دی ټولو ته زمنګ مسافر ول طرف ډیر سلامونه ډالی کوم او رسول السلام تاسو مهمان یې سي که مطلب کوم خدمت داخل کې اماراتو کې مطلب تاسو موږ نه تفوس کوله سي ان شاء الله موږ اماده دي سوال به جواب لپاره تاسو نوم څه دی زمانم خدای حمید الله سي او دا کوم سم بس افغانستان کې پکتیکا ولایت سره دلته څه نو وخت تقریبا اوس خو سیر غلیم یو درې میاشتې پوره شوې او مخکې تقریبا 15 شپږ کال مخکې تیر کړی دی امارات دا خبرونه چې کومه ده راځه لاندې راکو شل وندي دا خبرونه چې کومه ده د مسافر ورونو د پاره ده کنه دا خبرونه نوم چې کوم دی هغه د شمشاد او مسافر تاسو ته پاره دي زما سوال ده دي چې خدانه خاصه الله دې دا شونه کې چې تاسو نه جوړوي او طبيب ته ورشي طبيب تاسو ته د خکېدو د پاره درې ګولې درکې او تاسو ته وایي چې هر نیمه ګنټه پس یو ګولې اچوي هر نیم سات پس یو ګولې
نو دا به تاسو نه ټایم کې ختموي خو دا خو سه به ان شاء الله دا به د مو پیکین سره یو نیمه ګنټه ټوټل راځي مطلب دی باندې خوراک باندې لګیدم هغه څنګه څنګه سه مطلب یعنی یو ګولۍ کا ګنټه کې حساب کې تقریبا او بخښه څو ګولۍ ولته درې درې ګولۍ وسې دم نو نیمه نیمه ګنټه راغلم سه دم یعنی اول یو ګولۍ نیمه ګنټه کې بیا دومره ګولۍ نیمه ګنټه کې یو ګنټه شوله او درېمه ګولۍ نیمه ګنټه کې ونه دا سوال جواب غلط دی نو خو ان شاء الله د ما په یقین سره کوم موجود ملګری سی ولاړ دی دا سندره په ځای تاسو په فرمایش باندې وړاندې کوم غنه پس د سوال جواب زه تاسو ته خیمه او تاسو ته باقي کې کې نه پته ولګي چې دا سوال جواب غلط دی بس نو خو مونږ په یقین منوالو کې دې ټایم کې د زمون کتو قدرمن کتون کو کې زمون د خوغو کتون کو کې چې دی وخت کوم کسانو ته دې سوال جواب پته غیبم وایي چې دا غلط دی ان شاء الله خو ځکه چې کوم کسانو مطلب سوچو کې دا به دې شن باندې زه ته اوس خیمه دا سوال جواب درته خیمه خو دا راته وایي دا چا غږ دی خوخت دی چا په غږ درته سندره وړاندې ولا نو بس خو غږ ماستر له هدر په باندې یو ریکارډ سي نوې غنې مطلب کومه وا اوس بني کوترې راوړ سلامونه دې پتیا دای مسافر په کوم پرمایش باندې ډېر زبردست ویډیو را سره پراته دا ډېر مزدار هم دا راګه راته زمزمه نو ولا زمزمه هم تر اوسه نا اوس بني کوترې راوړ سلامونه دې پتیا سیدا ځکه چې مونږ خپل دې پکتیکا ولایت یو دا مطلب د دې لپاره دا غنې ډېر ښه ریکارډینګ کړی دا مطلب ډېر ښه اواز کې ویلې دا دا غنه مونږ غواړو چې مطلب ټول مسافر ته دا پرمیش زم غواړم چې دا ټول مسافر ورونو ته دا سندره وړاندې کو واخلې ونه خوندره سره باندې خوري بس سب تاسو زړه غواړي بس ما غشې بس تر وګورې صبر باندې وخري د ملګری وای چې صبر چې صدر باندې وخره سی بر تر وړي دوی دانی وټامین سي نه سي دي کړي بول خوري څه مشلې چې ما کړې دا ما یاد یو ټاین سي وټامین سي صحیح دي نه ډیره شکریا درته وایم چې نوم دې سده دا کمز سره ای زمانم جلال خان دې پکا ولای دې سره بده ولسوالي ها طبيعت دې خري بخي دې خدای پاز روغ جوړي تاسو څنګه سونه وخت یو شو دلته په یار دونیم کال نو شو ها دونیم کال څنګه تیر شو بس خو په موضوع کې تیر شو خوشاله دې بخي داس خوشاله سوال ته پوز در نو کوم که سوال دې راته صحیح جواب وخول نو یو ډاله در کوم ښه صحیح ده ما سوال دا دی چې تاسو نه جوړه وي طبيب ته ورشه او طبيب درته خنګیدو د پاره درې ګولې در کې او تاسو ته وایي چې هر نیم ساعت پس د یو ګولې اچوي نو دا ګولې به تاسو پسونه ساتي یاره دا به لاس منټه کې ختمو لاس منټه کې پنځه دا سوال صحیح جواب خدا صحیح جواب نه دی سندره ته وړاندې کوم کوم یو سندره باور سندره خدای له تکنیک انګریزي سره ډېر ډېر مننه واخلې ونه خوندره مینوال نوالو ګورې زمم نور پښتانه ملګری دی ورونه دی دلته کې السلام علیکم السلام علیکم سلام کوم سلام سلام علیکم سلام ورونه خی الحمدلله خیر طبيعت خدي شکر ده خدای نس ناراض روح جوړي بسيط خی الحمدلله خوشاله شکر دي شکر دي تاسو څنګه ورونه شه جوړي منا شکر نما دي سلام نن مطلب کم زي د افغانستان افغانستان کې کم زي دورګون دورګون يم دورګونې ها دلته د سونه ټیم مو سونه وخت دولس کانه ته د تاسو مو ما تلس تلس کالا تته څو کالو چې دلته راغله زه د نو کالو څو کالو شو دا خو حساب ګډ وډ شو دا خو بل څه کیسه ونه جوړه شو ته دا اتلو څو کالو او دوله سکالا دی وشو چې ته دلته راغله څنګه ته د نوولیم کالیا سکولیم استودنت اوسم اوسم پرېښم اوسې پرېښو خیر هغه پته ټول ته وله کیده السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ورو خیر کوم زی افغانستان سلام عمر دین عمر دین وروره تاسو ته کې شنو ما وروره تاسو راغره موږ وکړم پروشو وکاله پروشو وکاله د خطر شو اوله سوال ته پوسټ تاسو درو واړو نه زما چې سوال دی هغه د دې چې الله دې دا سونه کې خو چې تاسو نه جوړه وي طبيب ته ورشه او طبيب تاسو ته خکېدو د پاره درې ګولې درکې لکه وخت دی درې ګولې دي درې ګولې درکې کنه او تاسو ته وایي چې هر نیم ساعت پس یو ګولې اچوي نو دا ګولې به تاسو په سونه ساعت کې ختموي دا سوال پته یار ډیر مشکل دی سوال زما په خیال چې ډیر زیات ګراند یا شی دا سی وښلو ول ګور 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 تراتو درې ګولی دي یو نیم ساعت یو نیمه ګنټه کې اسین هغه دا سینې مې نیمه ګنټه ورسته به خرو مې نیمه ګنټه پس یو ګولې به خرو دا یو نیم ساعت هم صحیح تراتو نن زه دا جواب کوم تاسو درک وایل صحیح سټوډنټ یې ورور دلته کې سبق مې ګنټه نیمه ګنټه کې خو ما ګنټه یو نیمه ها سنگا
نیمه نیمه دیز گنده واسه او درش که صحیح جواب تاسو را تاو خورونو ده چی پاس دردخ اینه تاسو یو ڈاله در کم سوک صحیح جواب کولی شی ده جواب صحیح نده هره یو سیده که نیمه نیمه گنده سی نیمه نیمه یوا او یو نیمه گنده شوا یو نیمه گنده نشوا کنه ده بزه تاسو تاو سخیمه یو سات پس پا تاسو تاو سوایمه سوال جواب تاسو خو صحیح اونو خولونو خیر دی تاسو خو پکیگه ما ڈاله خوز تاسو درکوالی نشم خو بلا خبر داده چی تاسو تا بزه دستاو دو فقی سندره ضرور رانده کما سندره باوری والا هم شمشاد کی شاکر نا نینگراری را ده نینگراری والا ده یکا دوگیزو غزل جاوید عمران خان خپل کې ولداغه او فیصله وکړه چې د چا په आवाज باندې سندره اوري د چا د پر از وړاندې کوم غزل جاوید دی ولې تونه بس هغه आवाज خپل आवाज کوم مشر یو تاسو بس مشران خو یو ډیر دین ورم سم مشران تاسو نوم څه دی زمان مامور په نوم باندې مشهور یم مامور احمد جان په نوم باندې څه وخت مو شو دلته مې یو پنځه بشکاله کیږي ها جی نو خبرونه وخت بالکل ختم دی هما ته ملګرو وې چې دا زمو مشر دین او دینم تاسو سره تاسو نو وکي نو زکه مو تاسو سره تاسو نو وکو نور د سندرو پروګرام دی تاسو ته هغه ولا لوند تاسو شاد خو یې ګنا ایس خبره نه ده او یقینا منوالو دا ونه نه ورځ خبرونه شمشاد او مسافر یقینا چې د خبرونه به تاسو خونه غشتي تاسو کو ته زمو افغانان رونو ټول دلته کې ولاړ دي ټول خوشاله دي ډیر په خوشاله باندې دلته کې خپل وخت لري د ژوند شپې ورځې سبا کوي تاسو ټول خوشاله یې ګنا شمشاد ټي وي مخخ دی کنه صحیح ده کنه ټلویزیون مخخ دی کنه دا شمشاد ها وای ولینه ګل مینوالو دا ټول وخت د خبرونه تاسو سونه خوښ شو سونه زیاتم خوښ شو د پر تاسو ماته ضرور فیدبیک وکي ایمیل ادرس په تاسو ته لاندې ښکاری ان شاء الله پر روان هفته کې به زل بیا تاسو په دن خدمت کې حاضر یم تر هغه وخت پر ما بخپل دوغانو کې ساتي د خپل ځان خیال ساتي د پروګرام وخت او ورځ زیات ساتي الله پمن